د نړۍ هیوادونه د نړۍ هیوادونه یو معلوماتي او په زړه پورې خبرونه د نړۍ هیوادونه تاسو له نړۍ سره آشنا کوي. د خبرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیر خبرونه واړه چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي رادیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هیروئ. دغه خپرونه هر دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازیګر 4 بجې اوریدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زیب. د ننګرهار د ملي رادیو ګران اوریدونکو سلامونه احترامات می قبول کړئ. خاکسار احمد زیبی ما یو ځل بیا ته د نړۍ د هیوادونو په خبرونه کې هرکلی کوم. په دې تمه چې روغ جوړ خوشاله اوسئ او تیر خبرونه ستاسو د خوښۍ وړ ګرځېدلې وي. په تیر خبرونه کې تاسو د دونمیکن هیواد په باره کې معلومات اوریدل، خو په نننۍ خبرونه کې تاسو ته ایکوادور هیواد ور پیژنم. کېدای شي ګران اوریدونکو چې تاسو د دې هیواد په باره کې معلومات هم لرئ، خو موږ د دې هیواد د تاریخي، سیاسي، اقتصادي او ټولنیزې پرمختیا په اړه معلومات درکوم. په دې تمه چې د خبرونه را سره تر پای واورئ. ګران اردوونکو به هم خرغلاست. د ایکوادور هیواد نوم نه ځنه په انګلیسي ژبه کې ای سی دی. رسمي نوم یې د ایکوادور جمهوریت او نړیوال نوم یې ایکوادور دی. دا هیواد په لویدیځ نومه کورا، شمالي نومه کورا او جنوبي نومه کورا. د ایکوادور هیواد د جنوبي امریکا په شمالي برخه کې د استوا په کرخه د آرام د سمندر په څنډو کې د کولمبیا او پیرو هیوادونو ترمنځ، د لویدیځ بلد د 1 درجو، د جنوبي ارض بلد د 15 درجو او د شمالي ارض بلد د 1.5 درجو ترمنځ موقعیت لري. ګران اردوونکو د ایکوادور هیواد ټول مساحت 2,03,615 کیلومتر مربع دی. د دې هیواد شمال ته کولمبیا، شمال لویدیځ ته آرام سمندر، جنوب ته پیرو او ختیځ ته هم پیرو هیواد موقعیت لري او لویدیځ ته آرام سمندر دی. په وچه کې د دې هیواد د ټولو پولو اوږدوالی 2,010 کیلومتر دی او له اوبو سره 2,210 کیلومتر ګډه پوله لري. د ایکوادور هیواد د مهمو غرونو څخه د اندو غرونو لړۍ ده چې دې هیواد له شمال څخه جنوب ته غځېدلې دي. ګران اردوونکو د ایکوادور هیواد ستر سندونه ټول د سیرال سیمې څخه سرچینه اخلي او د اندورونو دوړو خو ته بهيږي. د ایکوادور د غټ سندونو څخه ګویاس، اګو اریکو، پاستازا، سامورا، دایولا، سانتیګو او سمر لادو سده هیواد د مهمو سندونو څخه دي چې د دې هیواد د سندونو څخه د دې هیواد په کارونه کې ډیره ګټه اخستل کیږي. ایکوادور د استوا په کرخه او د نړۍ په خاره سیمه کې پروت داسې یو هیواد دی چې په عمومي توګه توده، لمده او استوایي هوا لري. جغرافیه پوهان وایي چې د ایکوادور په بیلابیلو سیمو کې په نسبتي توګه څو ډوله هوا پیژندل شوې ده. د مثال په توګه د آرام د سمندر د ساحلي سیمو او د اندو غرونو په ختیځو برخو کې هوا ډېره توده او د دې هیواد د غرنیو جګو برخو هوا سړه ده. ایکوادور هیواد د جنوبی امریکا له 5 کوچنیو او خپلواک هیوادونو څخه دی. دا هیواد له دریو دغو جغرافي برخو څخه جوړ شوی دی. لومړی ساحلي سیمه چې په شمال کې استوایی او په جنوب کې وچه هوا لري. د ایکوادور د کرنې ډیر محصولات د دغې جغرافي سیمه څخه تولیدېږي. دوهم د سیرا غرنۍ سیمه ده چې د ایکوادور 25% خاورې نیولې ده. د دې هیواد پایتخت کیتو په همدې سیمه کې پروت دی. دریم د اورخ په نامه د امازون ډاک چې د ایکوادور په ختیځ برخو کې پروت دی او ټول په غنو ځنګلونو پوخلې دي. د دغه پراخ سیمې ډیر اواره دره د امازون د سیند په اوبو خړوبېږي. د دې هیواد 50% خوره په دغه سیمه کې راځي. هوای توده او لمده ده. د ګلاپاسکو د ټاپوګانو ټولګي چې په جنوبي آرام سمندر کې لایکوادور له ختیځ سواحل څخه 600 میل لري پراته دي. د ایکوادور هیواد ملکیت دی. په عمومي توګه له سمندر له سطح څخه د ایکوادور تر ټولو ټیټه سیمه د آرام سمندر دی او تر ټولو لوړه سیمه یې شیمبو رازو ده چې 2,218 متر جګوالی لري. د
ګران اوریدونکو، د ایکوادور هیواد پایتخت د کیتو ښار دی. په دې هیواد کې په 1 کیلومتر مربع کې 40 نفر، په 1 میل مربع کې 223 نفر، په ښارونو کې 26% او په کلیوالو سیمو کې 38% اوسیدونکي ژوند کوي. د ایکوادور هیواد اوسیدونکي د مستیزو نجات څخه دي. د دې هیواد اوسیدونکو دین رومان کاتولیک دی او رسمي ژبه یې اسپانوي ده او لیک دود پکې په لاتین ژبه دی. ایکوادور هیواد اداري ویش له پلوه په 22 ولایتونو باندې ویشل شوی دی. د مهم ولایتونو څخه ایزوای، بولیوار، کانارا، کارچی، شیمبورازو، پوتو، پاکسی، ال اورو، اسمر الداس، گلاباسکو، گویاس، امبابورا، لوس ریوس، لوجا، منابی، مورونا، سانتیگو، ناپو، اوریلانا، پاستازا، پیچنچا، سوکومبیوس، تونگورا هوا او سامورا چین چپی د مهمو اداري ولایتونو څخه دي. که غواړی چې معلومات مو زیات شي، که غواړی چې د نړۍ او هیواد له تازه حالاتو ځان خبر کړی، او که غواړی چې نوی او په زړه پورې سندرې واوري، نو د اوریدو لپاره د ننګرهار ملي رادیو غوره کړئ. د ایکوادور هیواد حکومت جمهوری دی. ایکوادور نوی اساسي قانون په 1993 نافذ شوی دی. په دغه قانون باندې څو ځلې وروستۍ په 1998 د اګست په 10 نوې کتنه شوې ده. د ایکوادور هیواد جمهوری سوداګر مرستیال دواړه په یو وخت کې د خلکو په خادو څلور کلو لپاره ټاکل کیږي. د دې هیواد د جمهور ریاست تیر ټاکنې په 2009 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. په دې هیواد کې د رای ورکول سن 13 کلن دی او رای ورکول عمومي دي. د ایکوادور هیواد د کابینې وزیران د دې هیواد د جمهور ریاست لخوا ټاکل کیږي. د ایکوادور هیواد ملي کانګرس ولسی جرګه ټول سلطنه غړي لري چې د دې هیواد 22 ګونو ولایتونو او ټولنیزو مؤسساتو لخوا پیژندل کیږي او څلور کاله کار کوي. د ایکوادور هیواد د ولسی جرګې تیر ټاکنې په 2010 کال کې شوې او راتلونکي ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. د ایکوادور هیواد حقوقي نظام په مدني قوانینو ولاړ دی. ستره محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی. له دې وروسته په دې هیواد کې عالی محکمه او ولایتي سیمیزې محکمې راځي. د ایکوادور هیواد د عدلي د وزیر تر پاملرنې لاندې کار کوي. د ایکوادور هیواد د خپلواکۍ ورځ 1322 د مې 14 مال اسپانیا څخه ده. ملي رسختي د اګست 10 نهم د کیتو د خار د خپلواکۍ کلی زده. دا هیواد په یو ان کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نټه 1955 د سپتمبر 28 مده. ایکوادور هیواد په نورو نړیوال ټولنو کې هم غړیتوب لري، په اف ای او، سی اس ان، سی آی ان، آی ڈی اے، آی سی آر ایم، آی سی پی ٹی یو، آی سی سی ٹی، آی سی سی سی، آی سی اے او، آی بی آر ڈی، آی اے ای اے، آی سی او، آی ایم او، آی ایم ایف، آی ایل او، آی ایچ او، آی ایف سی، آی ایف آی ڈی، ایل آی آی، ایل اے ای سی، آی ٹی یو، آی سی او، آی او ایم، او پی سی ڈبلیو، او آی ایس، این اے ایم، یو این، آر جی، پی سی اے، ڈبلیو پی ٹی یو، ڈبلیو سی او، ڈبلیو سی ایل، یو پی یو، یو این او سی آئی، ڈبلیو ٹی او، ڈبلیو ایم او، ڈبلیو آئی پی او او داسې نورو نړیوالو ټولنو کې د هیواد غړیتوب لري. دا نړۍ د هیوادونو خبرونه. دغه خبرونه په اونۍ کې دوه ځلې له ننګرهار ملي رادیو څخه اوریدلای شئ. گرنردن کو د ایکوادور هیواد بیرغ د دری افقی ټوټو څخه جوړ شوی دی چې پاسنۍ زیړه چې د بیرغ نیمه برخه نیولې ده. منځنۍ آسماني شنه او لاندنۍ سره. د ایکوادور د ملي بیرغ په منځنۍ برخه کې د دې هیواد ملي نښان ځای لري. گرنردن کو د خبرونې په دې برخه کې تاسو را بولو د ایکوادور هیواد د تاریخي پیښو باره کې معلومات ته چې زموږ همکارا مرسل نور ویلتون وکړي. د دې خبرونې اوریدل د ننګرهار ملي رادیو څخه په اونۍ کې دوه ځلې مه هېروئ. د ایکوادور اوسنۍ خاوره د اسپانویانو له لاسبارۍ 1531 میلادي کال څخه مخکې د اینکا د سترواکۍ لخوا اداره کېده. په هغه وخت کې د کیتو ښار د اینکا د سترواکۍ پایتخت و.
اینکایان د کال 1380 څخه مخکې سره یو موټی شول او ورو د اکوادور د اوسنی هیواد په جنوبی برخو او پیرو باندې خپله واکمني ټینګه کړه. په کال 1380 کې اینکایان د اکوادور له جنوب څخه د دغه هیواد د شمالي سیمو په لور وخوځېدل او د اوسنی کولمبیا تر جنوب پولو پورې ورسېدل. په هغه وخت کې د اینکایانو پوځي مشر کاپاکو چې تر کال 1568 پورې د کیتو په ښار کې ځای په ځای و او د دغه ښار یې د خپلې پوځي واکمنۍ په مرکز بدل کړی و. د کاپاک له مړینې څخه وروسته د اینکا سترواکي د دغه دو زامنو ترمنځ وویشل شوه. هغه وخت د کاپاک یو زوی اتاهوال کې د ده دوهم زوی هواسکارس د اینکا د سترواکۍ په مرکز د کوسکوپ د پیرو اوسنی هیواد په ښار کې د واکمنۍ د جوړولو لپاره هلې ځلې کولې. په هغه جګړو کې چې د دغه دو ورونو ترمنځ هواسکارس د مارکا په سیمه کې ماتې وکړه او ورور یې اتاهوالپا هڅه وکړه چې خپل هیواد سره یو موټی کړي. اسپانوي یرغلګرو په وړاندې مقاومت ونشو کړی، له ماتې سره مخامخ شول. اسپانویانو په کال 1542 میلادي کې د فرانسیسکو پیرازو په مشرۍ د اینکا د سترواکۍ خاورو ته ننوتل او د کیتو ښار یې ونیو. کیتو د نیویاک له لومړنیو کلونو کې د هغه اسپانوي نایب السلطانا لخوا اداره کېده چې په پیرو کې استوګن و. په کال 1810 کې کیتو په امریکا کې د اسپانویانو له نورو خاورو یعنې کولمبیا، وینزویلا او پاناما سره یو ځای شو. په کال 1820 کې د سیمې د نامتو خپلواکۍ غوښتونکي سیمون بلوار مرستیال جنرال انتونیو هاوزا اسپانوي پوځونو ته ماتې ورکړه او د کیتو هیواد یې له سترې کولمبیا سره یو ځای کړو. په کال 1810 کې کیتو او شاوخوا سیمې د کولمبیا له هیواد څخه جلا شوې او په ځان یې اکوادور یعنې د هغه هیواد نوم کېښود چې د استوا په کرښه پروت دی. اکوادور په کال 1810 کې د کالاباګوس ټاپوګان ونیول. اکوادور له کال 1920 څخه مخکې دومره یو لوی هیواد و چې 1300 کیلومتره مربع مساحت یې درلود، خو ورو ورو یې د اشرافي نظام د حاکمیت د دولت د غلطو کړنلارو او پرله پسې جګړو له امله خپله ډېره خاوره له لاسه ورکړه او د دغه هیواد اوسنی پولې وټاکل شوې. هغه لیبرال غوښتون چې په کال 1315 په اکوادور کې د لوی الفارو په مشرۍ بریالی شو، د دغه هیواد د خلکو په زړونو کې مړاوي امیدونه بیرته راژوندي کړل او انقلابونو ډېر ژر د کلیساو ټولې ځمکې ملي کړې. په کال 1940 کې د اکوادور جمهور رئیس کارالوس د خلکو د یو ستر پاسون له امله له کاره ګوښه شو او زید د سوسیالیستانو، د کمونستانو او ځانساتو یو نه ماتېدونکي ائتلاف ونیوه. په کال 1918 کې د اکوادور جمهور رئیس کارالوس له کیوبا سره د خپل هیواد اړیکې د امریکا د متحده ایالاتو د فشار له امله پرې کړې. د تیرې پیړۍ په اویایمه لسیزه کې تیلو د اکوادور د کرنیز توکو یعنې قهوه او کاکاو ځای ونیو. په همدغه لسیزه کې د دغه هیواد په سیاسي ژوندانه کې د بدلونونو په لړ کې جنرال ګیلرمو کوتتا وکړه او د هیواد قانوني جمهور رئیس یې له کاره ګوښه کړه. د جنرال ګیلرمو په وخت کې اکوادور د تیلو صادرونکي هیوادونو یا اوپک غړیتوب ترلاسه کړه او د دغه هیواد د ساحلي اوبو سور 350 کیلومتره ته پراخه شو. د اکوادور د کال 1990 د اګست میاشتې په ټاکنو کې ښاغلی رولداس د دغه هیواد د خلقي ځواکونو د پیوستون ګوند د مشر د خلکو رای وګټلې. د البانیا، چین او کیوبا سره د خپل هیواد سیاسي اړیکې بیرته راژوندۍ کړې او غوښتل یې چې د امریکا د متحده ایالاتو د اغیز له کړۍ څخه بهر شي. د کال 1991 د جنوري په میاشت کې د اکوادور له پیرو ترمنځ 15 ورځنۍ جګړه پیښه شوه چې دواړه خواوو ته یې ډېره درانده ځاني او مالي زیانونه واړول. د
د کال 1981 په مای کې د اکوادور جمهور رئیس لورداس په یو هوایی پیښه کې ووژل شو او ځای د ده مرستیال فوتادو ونیو. د اکوادور د کال 1984 په ټاکنو کې د سوسیال مسیحي ګوند مشر لیون ګوردور د دغه هیواد د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. کوردرو چې د امریکې د متحده ایالاتو د وخت د جمهور رئیس ریګان له نږدې ملګرو څخه و، ژر له نیکاراګوا سره د خپل هیواد سیاسي اړیکې پرې کړې او د نیکاراګوا د دولت له وسلوالو مخالفینو ګونتراګان سره یې پراخه مرستې پیل کړې. په کال 1983 کې د اکوادور د سوسیال دیموکرات ګوند مشر رودریګو د دغه هیواد جمهور رئیس شو. څلور کاله وروسته د اکوادور د منځني ګڼ ائتلاف مشر سیکستو دوران د ده ځای ونیو. په کال 1995 کې د اکوادور او پیرو ترمنځ بیا وسلوالې ستونزې پیښې شوې. دغه ستونزې د دواړو هیوادونو د ګډو پولو په اوږدو کې د داسې یو سیمې د مالکیت په سر راپورته شوې وې چې حقوقي وضعه یې پوره روښانه نه وه او د تیلو او یورانیمو غټې زیرمې پکې میندل شوې وې. په کال 1990 کې فابیان د اکوادور د جمهور رئیس په توګه د وفاداری لوړه وکړه. یو کال وروسته د دغه هیواد په اساسي قانون کې وروستي بدلونونه تصویب شول. په کال 1990 کې ماهواد د خلکو ډېرې رای وګټلې او د هیواد د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. له بده مرغه د خلکو غوښتنو ته په درنه سترګه ونه کتل. ورانوونکې تګلاره یې غوره کړه. د هیواد د ملي پیسو بیه راپرېوته، نرخونه وختل، وزګارتیا ډېره شوه او خلک یو ستر پاسون ته اړ شول. د کال 2000 په جنوري کې د اکوادور 3000 محصلین، کارګران او انداچې تیری او پوځیان د کیتو په ښار کې د ولسي جرګې او ځینو وزارتونو په ودانیو وروختل او د جمهور رئیس استعفا یې وغوښته. د دغه اخو ډپ په پای کې جمهور رئیس ماهواد له کاره استعفا وکړه او ځای یې د ده مرستیال ګوستاو نیوو ونیوو. د اکوادور د کال 2002 د اکتوبر په ټاکنو کې ګڼ اړخي لوسیو د دغه هیواد د خلکو 85.5% رای وګټلې او پخوانی موقتی جمهور رئیس یا د اکوادور تر ټولو شتمن پانګوال ګوستاو نیوو ته یې کلکه ماتې ورکړه. ګران اردوونکو، د اکوادور هیواد د تاریخي پیښو باره کې مو د مرسل نوري نه معلومات اورېده. په دې تمه چې دا هم ستاسو د خوښي وړ ګرځېدلې وي او د اکوادور هیواد د تاریخي پیښو باره کې مو معلومات اورېدلې وي. ګران اردوونکو، د خبرونې د پیښو بي دي تر بلې خبرونې پورې مخ خسارځي ورسره ټول همکارانو ته اجازه راکړئ. تاسو په لوی څښتن تعالی سپارما تاسو رابولم د ننګرهار د ملي راډیو نور خبرونو اورېدو ته.